د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پیل کوم. د روژې مبارک میاش د اور څخه د خلاصون میاش ده. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالون کې دی. هغه په خپل کتاب کې فرمایلی دی، یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. ژباړه: ای مومنانو، پر تاسې روژې فرض کړای شوي لکه چې ستاسې څخه د مخکېني پیغمبرانو پر تابعدارانو فرض کړای شوي وي، د دې لپاره چې په تاسې کې د پرهیزګارۍ صفت پیدا شي. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. په حدیث شریف کې فرمایي، څوک چې د روژې په مبارکه میاشت کې په بشپړ ایمان او یقین سره روژه ونیسي، نو د هغه به پخواني ګناهونه وبخلی شي. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. و بعد، الله جل جلاله د روژې مبارکې میاشت کې بیلابیلې خوبیانې او ځانګړتیاوې ایښي دي چې په نورو میاشتو کې نشته. له دې جملې څخه دا دی چې دا د هدایت میاشت ده، او په دې کې آسماني کتابونه نازل شوي دي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ژباړه: رمضان هغه میاشت ده چې په هغې کې قرآن نازل کړای شو چې د انسانانو لپاره له سره تر پایه هدایت دی، او داسې څرګندې لارښوونې پکې دي چې د سمې لارې ښوونکي او د حق او باطل یو له بله په ډاګه بیلوونکي دي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، د ابراهیم علیه السلام صحیفې د روژې په اوله شپه باندې نازل شوي دي. شپږ روژې تیرې شوې وې چې تورات نازل شو، او دیارلس روژې تیرې شوې وې چې انجیل نازل شو، او زبور د روژې په اتلسمه، او قرآن په داسې وخت کې نازل شو چې څلیرویشت روژې تیرې شوې وې. همدارنګه د روژې د ښېګڼو او خوبیانو څخه بل هم دا دی چې دا د دعا میاشت ده. دعا د طاعتونو او د لویو عبادتونو د جملې څخه ګڼل کیږي، او هغه نیکیو څخه شمیرل کیږي چې بنده پرې الله جل جلاله ته نږدې کیږي. که یو څوک د الله جل جلاله په کتاب کې فکر وکړي، نو به ګوري چې د دعا آیات د روژې د مبارکې میاشتې د آیاتونو په منځ کې راغلی دی، لکه چې الله جل جلاله فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده: او ای پیغمبره صلی الله علیه وسلم، زما بندگان که ستا څخه زما د لیریوالي یا نږدېوالي په اړه پوښتنه وکړي، نو هغوی ته ووایه چې زه ورته ډېر نږدې یم، بلونکی چې کله ما وبلی زه د هغه بلنه اورم او ځواب ورکوم. نو هغوی ته ښایي چې زما بلنې ته لبیک ووایي او پر ما ایمان راوړي. ته دا خبره هغوی ته واوره وه، کیدای شي چې سمه لاره ومومي. او په دې کې دې ته اشاره ده چې د روژه نیونکي دعا قبلیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، د روژه نیونکي دعا نه ردیږي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، درې داسې کسان دي چې د هغوی دعا هیڅکله هم نه ردیږي: یو عادل پاچا، او بل روژه دار چې کله روژه ماتوي، او بل هم د مظلوم دعا ده چې د وریځو څخه به پورته وي، او د دې دعا لپاره د اسمان دروازې پرانیستل کیږي. او الله جل جلاله په حدیث قدسي کې فرمایي، زما د خپل شان قسم وي، هرومرو به تاته برای درکوم اگر قسمو د بعد هم وي. د روژې د مبارکې میاشتې د خوبیانو او ځانګړتیاو څخه بل هم دا دی چې الله جل جلاله د روژې مبارکه میاشت د اور څخه د خلاصۍ میاشت ګرځولې ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، کله چې د روژې د مبارکې میاشت لومړنۍ شپه داخله شي، نو شیطانان تړل کیږي، جنات شړل کیږي، د اور دروازې بندیږي چې بغیر د استثنا نه هیڅ دروازه پرانیستلی نه وي. د جنتونو دروازې هم بغیر له استثنا څخه پرانیستل کیږي. او یو آواز کوونکی غږ کوي چې اې د ښېګڼې تلاش کوونکی، یا د روژې هرکلی وکړه، او اې د شر غوښتونکی، یا د شر څخه لاس واخله. په بل حدیث کې راغلی دی، الله تعالی د هر روژه ماتي په وخت او د روژې په شپو کې په یو شمېر کې انسانان د دوزخ د اور څخه آزادوي. د اور څخه د خلاصي مقصد دلته دا دی، په هر هغه چا باندې چې الله جل جلاله احسان وکړي، نو دغه ښېګڼې او خوبیانې ورته رسوي. او لوی نعمت د دې جملې څخه دا دی چې هیڅکله به اور ته نه داخلیږي. نو روژه په خپله د ښېګڼې د دروازو څخه یوه دروازه ګڼل کیږي، او هغه خصلت دی چې بنده پرې د جهنم د اور څخه خلاصون مومي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې روژه وقایه او سفر ده چې بنده پرې د اور څخه ساتل کیږي.
همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی که یو بنده د الله په لاره کې یوه ورځ روژه ونیسي، نو الله جل جلاله به د هغې ورځې په بدله کې د هغه د مخې څخه اویا خریفه د دوزخ اور لرې کړي. د معاذ بن جبل څخه روایت دی، وایي زه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په یو سفر کې وم، نو یوه ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته نږدې شوم په داسې حال کې چې موږ په لاره روانو. کله چې مې هغه ځان ته ولید نو ورته مې وویل، ای د الله رسوله، ما ته داسې یو کار وښایم چې جنت ته پرې داخل شم او د اور څخه لرې شم. هغه ورته وفرمایل، ډېره لویه پوښتنه دې وکړه، خو دا په هغه چا باندې اسانه ده چې الله جل جلاله ورته اسانه کړې وي. د الله جل جلاله عبادت کوه او شریک ورسره مه راوړه، لمونځ کوه، زکات ورکوه، د روژې مبارکې میاشتې روژه نیسه، د بیت الله شریف حج کوه. بیا یې وفرمایل، آیا زه تا ته د ښېګڼې دروازې ونه ښایم؟ روژه د ډال حیثیت لري او صدقه ګناهونه داسې ختموي لکه اوبه چې اور خاموشوي. همدارنګه روژه یو د هغو شفاعتګرانو د جملې څخه ده چې د قیامت په ورځ به الله جل جلاله د دې شفاعت قبلوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې هکله فرمایي، روژه او قرآن کریم د بنده لپاره د قیامت په ورځ شفاعت کوونکي دي. روژه به وایي چې ای ربه، ما هغه د خوراک او څښاک څخه د ورځې منع کړی و، نو د هغه لپاره زما شفاعت ومنه. قرآن کریم به ورته وایي چې ما هغه د شپې د خوب څخه منع کړی و، نو زما شفاعت د هغه په باره کې قبول کړه. نو بیا یې وفرمایل، د دواړو شفاعت قبلیږي. روژه همدارنګه د بخښنې د لاملونو څخه یو لامل ګڼل کیږي او همدارنګه د جنت د لارو څخه یوه لاره ده. الله جل جلاله د خپلو روژه نیونکو بندگانو سره وعده کړی ده چې بخښنه به ورته کوي، لوی اجر به ورکوي. الله جل جلاله په دې هکله فرمایي، ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانطات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. ژباړه، بشکه مسلمان نارینه او مسلمان خزی، مؤمنان نارینه او مؤمن خزی، امر منون کې نارینه او امر منون کې خزی، ریختینی نارینه او خزی، صبر کوون کې نارینه او خزی، د الله په وړاندې سرټیټون کې نارینه او خزی، خیرات ورکون کې نارینه او خزی، روژتیان نارینه او خزی، پاک لمن نارینه او خزی، د الله ډیر ډیر یادون کې نارینه او خزی، دا لاس واړه ډوله خلک هغه کسان دي چې الله د هغوی لپاره بخښنه او لوی اجر برابر کړی دی. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، څوک چې د روژې مبارکې میاشتې روزې په بشپړ ایمان او یقین سره ونیسي، نو الله جل جلاله به د هغه ګناهونه معاف کړي. همدارنګه په دې کې داسې یوه شپه ده چې که یو چا ته الله جل جلاله دغه شپه نصیب کړي چې د شپې ودرېږي، لمونځ وکړي، قرآن کریم ولولي او دعا وکړي او د الله جل جلاله طاعت ترسره کړي، نو الله جل جلاله د هغه ګناهونه به معاف کړي چې هغه د قدر شپه ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، څوک چې د قدر په شپه باندې په بشپړ ایمان او یقین سره الله ته ودرېږي، نو د هغه مخکینی ګناهونه به معاف کیږي. دا چې د روژې مبارکه میاشت او روژه د جنت د لارو څخه یوه لاره ده، په دې هکله نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې په جنت کې داسې یوه کوټه ده چې ظاهر د باطن څخه ښکاري او باطن د ظاهر څخه. الله جل جلاله د هغه چا لپاره چمتو کړی ده چې بې وزلو سره مرستې کوي، نرمې خبرې کوي، سر په سر روژه نیسي او په داسې حال کې چې خلک ویده وي لمونځ کوي. د ابي هريره رضی الله عنه څخه روایت دی، وایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ د صحابه څخه پوښتنه وکړه، په تاسو کې چا نن روژه نیولې وه؟ ابوبکر رضی الله تعالی عنه وویل، ما. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، په تاسو کې چا نن په جنازه کې ګډون کړی و؟ ابوبکر رضی الله تعالی عنه ورته وفرمایل چې ما. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل، نن په تاسو کې چا یو مسکین ته خواړه ورکړی دي؟ ابوبکر رضی الله تعالی عنه وفرمایل چې ما. بیا یې وفرمایل، په تاسو کې چا نن د ناروغ پوښتنه کړې ده؟ ابو بکر رضی الله تعالی عنہ ورته وویل چې ما. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، هر چا چې دغه کارونه سرته ورسول هغه به جنت ته داخليږي. کله چې ابو امامه الباهلی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته راغی او پوښتنه یې ترې وکړه چې اې د الله رسوله، ما ته داسې یو کار راوښایه چې جنت ته پرې داخل شم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، ته روژه ونیسه، ځکه چې روژه هیڅ ساری نه لري. بله خبره دا ده چې روژه د بنده او د هغه د رب ترمنځ یو راز دی چې په دې حقیقت باندې هیڅوک نه پوهیږي. روژه کوونکی کولی شي چې په یو داسې ځای کې چې څوک یې ونه ویني، خو الله جل جلاله یې ویني،
هغه سو اوخري چې الله جل جلاله په روژه کې ور باندې حرام ګرځولې دي. خدا کار نه کوي ځکه چې هغه په یقیني ډول پوهیږي چې الله جل جلاله د هغه ټول کارونه ګوري او ساري. نو هغه د الله د ویرې او د هغه د عذاب د ویرې څخه دا پرېږدي تر څو ثواب او ښېګڼه لاسته راوړي او په دې باندې باور لري چې الله جل جلاله د هغه سره دی. الله جل جلاله په دې حکله فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده. آیا ته نه یې خبر چې الله د اسمانونو او ځمکې پر هر شي باندې عالم دی؟ هیڅ کله داسې نه کیږي چې د درېو تنو کوم پټ مجلس وي او د هغو په منځ کې څلورم الله نه وي، یا د پنځو تنو پټ مجلس وي او په هغو کې شپږم الله نه وي. د پټو خبرو کوونکي که له دې څخه کم وي یا زیات، هغوی چې هر چیرې وي الله ورسره دی. بیا به د قیامت په ورځ هغوی ته دا وښیي چې څه یې کړي دي. الله په هر شي باندې پوه او عالم دی. روژه د هغه عبادتونو د جملې څخه ګڼل کیږي چې الله جل جلاله د دې نسبت خپل ځان ته کړی دی او د دې بدله ورکول یې هم خپل ځان ته خاص کړی دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې اکله فرمایلی دي چې الله جل جلاله حدیث قدسی کې ویلی دي د بني آدم هر کار هغه لپاره دی مګر روژه، ځکه چې دا زما لپاره دی او زه به یې بدله ورکوم. په بل روایت کې راځي چې د انسان هر عمل چې نیک کار کوي د لس چندو تر اووه سوه چندو پورې بدله ورکول کیږي. الله جل جلاله فرمایي مگر روژه، ځکه چې دا زما لپاره دی او زه به د دې بدله ورکوم. نو د همدې لپاره د علم خاوندانو ویلي دي چې د الله جل جلاله یوازې دغه وینا د روژې د فضیلت په برخه کې بسنه کوي چې ویلي دي چې روژه زما لپاره ده، ما سوا د دې نه چې د نورو عباداتو لپاره یې دا نه دي ویلي. ځینو ویلي دي چې د الله جل جلاله له لورې د روژې ځانګړی کول چې خپله ځان ته یې خاص کړی ده، لامل دا دی چې روژه د الله ماسوا د بل چا عبادت پرې نه کیږي، ځکه چې روژه یوازې ځانګړې د الله جل جلاله لپاره یو عبادت دی چې هیڅ ډول تکبر پکې نشته. او ځینو بیا ویلي دي چې روژه د الله جل جلاله ته په عبادتونو کې ډېره خوښه ده. نو روژه نیونکي تل د دې احساس لري چې الله جل جلاله د هغه څارنه کوي او د دې حرص لري چې په دغه مبارکه میاشت کې ګټه پورته کړي او د الله جل جلاله برکات لاسته راوړي په دې هیله چې الله هغه د اور څخه وژغوري. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. درود سلام او برکت دی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، هغه روژه چې د اور څخه د خلاصون لامل کیږي هغه دا ده چې نیونکي د هر ډول بد سلوک څخه ځان وساتي چې د هغه او د ګناهونو ترمنځ رامنځته کیږي، او همدارنګه په داسې ډول سره پرهیزګاري وکړي چې د روژې مبارکې میاشت هدف او ګټه لاسته راوړي. حرام ونه خوري، د چا ابرو ته لاس وانه چوي، غیبت ونه کړي، د خلکو ترمنځ شیطاني ونه کړي، په درواغو ګواهي ورنه کړي، او د الله جل جلاله د رضا ماسوا بل څه ونه وایي، او همدارنګه بدی ته په بدی باندې ځواب ورنه کړي بلکې بدیو ته په نیکۍ ځواب ورکړي تر څو د روژه نیونکو اخلاق په ځان کې راولي. لکه چې الله جل جلاله فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده. او کله چې بابېزه خبره واورېدله نو په دې وینا سره ورڅخه په ډډه شول، او هغه کسان چې لابس وو او ناکاره کړنو څخه مخ اړوونکي وي، ای محمد صلی الله علیه وسلم د بدی مخنیوی په هغه توګه وکړه چې ډېره ښه وي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی روژه د ډال حیثیت لري. نو کله چې په تاسو کې چا روژه ونیوله نو جمع دې نه کوي، جنگ او جګړې به نه کوي، که څوک ورته کنځل او بدرد هم ووایي نو باید ورته ووایي چې ما روژه نیولی ده. په حق سره روژه دار هغه دی چې د روژې اجر او ثواب ورته میلاویږي او ګټه یې لاسته راوړي. دا په هغه وخت کې چې د هغه د روژې اغیزې د هغه په سلوک او د خلکو سره په چال او چلن کې ښکار شي، په داسې ډول سره چې روژه د دې لامل شي چې نیونکي د خپل نفس چارې خپله سنبال کړي او په هغه باندې برلاسه وي، او هغه په داسې ډول سره ټینګ کړي چې خیر او ښېګڼې او په دنیا او آخرت کې خوښیو ته ځان ورسوي، ځکه چې نفس خپله په بدیو باندې امر کوونکی دی. مګر د هغه چا لپاره چې په هغه باندې الله رحم کړی وي، که یو څوک خپل نفس آزاد پرېږدي نو هغه به هلاکت کې ځان اچوي، او که چېرته یو څوک د نفس ساتنه وکړي او په هغه برلاسي وي نو کولی شي لوړو مرتبو ته ځان ورسوي او خپلو موخو ته ورسیږي، او دا تر هغه پورې نشي ثابته کېدلی مګر تر هغه چې په حقي ډول سره روژه ونیسي او د الله جل جلاله د عظمت احساس وکړي، او همدارنګه خپله خېټه شرمګاه ژبه او د بدن ټول غړي د هر هغه څه څخه وساتي چې الله جل جلاله هغه حرام ګرځولی وي.
همدارنګه رښتینی روژه هغه ده چې د هغه عمل خشي ورسره او د الله جل جلاله لپاره مخلص اوسي او د خپل روژې د قبلېدو لپاره کار وکړي، لکه چې ابراهیم علیه السلام د خپل رب څخه د خپلو اعمالو د قبلېدو دعا وکړه، سره له دې چې هغه یو لوی کار سرته رسولو چې الله جل جلاله هغه ته امر کړی و چې هغه د کعبې شریفې جوړولو. په دې هکله الله جل جلاله فرمایلی دي: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ژباړه: او هغه وخت یاد کړه چې کله ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه السلام د دې کور دیوالونه پورته کول، نو دعا یې کوله: ای زموږ ربا، زموږ څخه دا خدمت قبول کړه، ته د هر څه اورېدونکي او په ټولو شیانو پوهیدونکي یې. همدارنګه علی رضی الله تعالی عنه فرمایلی دي: تاسو د یو کار د کولو څخه د هغه د قبلېدو لپاره ډېره پاملرنه وکړئ، ځکه چې تاسو د الله جل جلاله دغه وینا نه ده اورېدلې چې فرمایي: انما يتقبل الله من المتقين. ژباړه: الله خو یوازې د پرهیزګارانو نظرونه قبلوي. ای الله، مونږ د هغه کسانو د جملې څخه وګرځوي چې د اور څخه خلاصون مومي، او د هغه کسانو د جملې څخه مو وګرځوي چې روژې یې قبلېږي.